نن خو لالی داسې په ناز او په نخرو غږېږي لکه غزل کې چې شاعر په کنایو غږېږي. نن خو لالی داسې په ناز او په نخرو غږېږي لکه غزل کې چې شاعر په کنایو غږېږي. دې ستمګرو اداګانو ته یې سوچ وړایم طاهر صاحب، دې ستمګرو اداګانو ته یې سوچ وړایم چې دا په ویښه کنه خوب کې په ودو غږېږي. او دا بل شعر ده چې مین چې یار ته ګیلې کړي زه به یې داسې نښلي. فرید صاحب، مین چې یار ته ګیلې کړي زه به یې داسې نښلي لکه ناجاڼه پنجابی چې په پښتو غږېږي. مین چې یار ته ګیلې کړي زه به یې داسې نښلي لکه ناجاڼه پنجابی چې په پښتو غږېږي. چې مینه کړي او رقیب نه لري دا نسي کېده. چې مینه کړي او رقیب نه لري دا نسي کېده. ګلان چې غواړي خامخا به په ازغو غږېږي. زه یوه شیبه ورتللو ته په سوچ کې یمه، زه یوه شیبه ورتللو ته په سوچ کې یمه. ساده مین مې په شیبو هم نه په شپو غږېږي. او دا بل شعر ده چې پښتون هغه وي چې خویونه پښتانه وي پکې. او پښتون هغه وي چې خویونه پښتانه وي پکې. داسې خو ډېر خلک په ژبه د پښتو غږېږي چې د ادب او د اسلام په توهین نه وایي څه، نور به شاعر اخر په کومو مسلو غږېږي. چې د ادب او د اسلام په توهین نه وایي څه، نور به شاعر اخر په کومو مسلو غږېږي. او دا شعر چې زبورو هم د حق غوښتنې پرېښودلې، چې ژبورو هم د حق غوښتنې پرېښودلې، له مجبورۍ به اوس ګونګیان په اشارو غږېږي. چې زبورو هم د حق غوښتنې پرېښودلې، له مجبورۍ به اوس ګونګیان په اشارو غږېږي. او دا آخري شعر ده چې زه مستانه د کام تر پوی پورې ورسېدم. زه مستانه د کام تر پورې پورې ورسېدم. شاعر به دوی ته بس په لیچو او بنګړو غږېږي.